دلو یو بخون کې خدای جل جلاله په سپیشل نامه پایل کوم. په اوسنی زمانه کې د امنیت ورکولو تړون او د عهد مفهوم ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالون کې دی. هغه په خپل کتاب کې فرمایلی دی واوفو بالعهد ان العهد کان مسؤولا. ژباړه: د ژمنې پابند اوسئ. دا یقیني ده چې د ژمنې په اړه به تاسې وپوښتل شئ. او زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري. او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی چې په خپل حدیث کې فرمایلي بېشکه غوره بندگان د الله په نس هغه بندگان دي چې په خپل وعدو وفا کوي او د ښو اخلاقو خاوندان دي. درود سلام او برکت دی په هغه او د هغه په حال او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. په واقعیت کې اسلام د امنیت، سولې، نیکۍ او د احسان دین دی. بې له شکه په وعدې وفا کول د لویو اخلاقي او انساني ارزښتونو د جملې څخه دي چې د هغې په واسطه اعتماد رامنځته کیږي او سوله او امنیت د وګړو او ملتونو ترمنځ ثابتیږي او د هغې په ذریعه د همکارۍ، دوستۍ او د پرمختګ ساتنې د ټولنې د وګړو ترمنځ پیاوړی کیږي. نو په همدې اساس په وعده باندې وفا کول د ایمان د برخو او د صداقت او نیکیو د دلایلو څخه شمیرل کیږي، ځکه هغه یو لوی الهي ادب او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اخلاقو او د اسلامي ارزښتونو یو طریقه ده. په رښتیا سره اسلام خپلو پیروانو ته امر کړی چې خپل اخلاق په وعده د وفا کولو په ګاڼه سنگار کړي او په دغه موضوع یې په ډېر جدي ډول تاکید کړی دی، لکه چې الله تعالی فرمایي واوفو بالعهد ان العهد کان مسؤولا. او په بل آیت کې فرمایلی دي واوفو بعهد الله اذا عاهدتم ولا تنقضوا الايمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا ان الله يعلم ما تفعلون. ژباړه: د الله ژمنه پوره کړئ چې کله تاسې له هغه سره کومه ژمنه کړې وي او خپل قسمونه له اخیستلو څخه وروسته مه ماتوئ چې کله تاسې الله پر خپل ځان باندې شاهد نیولی وي. بې شکه الله ستاسې له ټولو عملونو څخه باخبر دی. یعنې هر هغه عهد او وعده مو چې کړی په هغې پابند او ټینګ پاتې شئ. برابر خبره ده چې دا پیمان تاسو او د ستاسو د رب ترمنځ وي او یا هم ستاسو او د خلکو ترمنځ وي. کله چې تاسو یو ټینګ تړون وکړ نو هغه مه ماتوئ، په داسې حال کې چې تاسو الله تعالی خپل ضامن او کفارت کوونکی ګرځولي. نو هر کله چې یو کس یو تړون سرته رسوي نو باید هغې ته احترام وکړي او هغه چا سره چې وعده کوي باید پر هغې ولاړ اوسي، لکه څرنګه چې الله تعالی خبر ورکوي چې د وفا اهل خلک چې په خپلو وعدو ولاړ دي هغوی د الله تعالی د مینې اهل دي او د صداقت او د تقوا اهل د مخلوقاتو په نزد دي. الله تعالی فرمایي چې ژباړې په لاندې ډول ده: خنو ولې بله هغو څخه پوښتنه ونه شي. هر څوک چې خپل تعهد پوره کړي او له بدو چارو په ډډه شي هغه به الله جل جلاله ته ډېر ګران وي، ځکه چې پرهیزګاران د الله خوښیږي. او په بل ځای کې الله تعالی فرمایلی دي چې ژباړې په لاندې ډول ده: او نیکان هغه کسان دي چې کله وعده وکړي ترسره یې کړي او د تنګسۍ او غمونو په وخت کې او د حق او د باطل په جګړه کې صبر کوي، همدا ریښتینی او همدا پرهیزګاره خلک دي. الله جل جلاله د دې بیان کړی دی چې هغوی د لوی اجر او د جنت خاوندان دي، لکه چې فرمایي چې ژباړې په لاندې ډول ده: او څوک چې پر هغې ژمنې باندې ودرېږي چې هغه له الله سره کړی ده، الله به ډېر ژر هغه ته لوی ثواب ورکړي. بیا الله تعالی دا لوی اجر د خپل کتاب په بل ځای کې بیانوي چې ژباړې په لاندې ډول ده: هغه کسان چې د خپلو امانتونو حفاظت او د خپلې ژمنې لحاظ ساتي، هغه کسان چې په خپلو شاهدیو کې پر رښتینولۍ باندې ټینګ ودرېږي، او هغه کسان چې د خپل مانځه ساتنه کوي، دغه کسان به په عزت سره د جنت په باغونو کې اوسیږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم په وعده باندې وفا کولو ارزښت لوړ کړی او د وعده خلافی او وعده ته د پروا نه کولو نه خبرداري ورکړي، ځکه چې په خیانت او وعده خلافی کې د ټولنو فساد او بیعتمادی د خلکو ترمنځ او د امانتونو ځای کېدل رانغښتي دي، لکه څرنګه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د منافق درې نښې دي: هر کله چې خبرې کوي دروغ وایي، کله چې وعده وکړي وفا نه کوي، او کله چې هغه ته امانت وسپارل شي په هغه کې خیانت کوي. او په بل حدیث کې فرمایي مسلمانان په خپلو شرطونو او وعدو باندې تر هغه ولاړ وي مګر هغه شرط نه ماسیوا چې هغه حلال حرام ګرځوي او حرام حلال. او په بل حدیث کې د خیانت د جزا نه خبرداري ورکوي، کله چې الله تعالی د قیامت په ورځ اولین او اخرین کسان حساب ته راټولوي نو هر خائن او غدار ته یو بیرغ پورته کیږي او ویل کیږي:
دا فلانی د فلانی خیانت کوونکی اولاد د ابن کثیر رحم الله وای پدې کې حکمت داده کله چې خیانت او غدر په پټه سره سره ترسیږي او هیڅوک پر هغه پوه نه وي نو د قیامت په ورځ دا خیانت یو لوړ بیرغ د خپل د صاحب د کړنو لپاره وي او په داسې ډول سره هر هغه خیانت چې په دنیا کې د خلکو نه یې په پټه سره ته رسولی په هغې ورځ کې ټول رابرسېره کیږي او هغوی الله تعالی د ټولو مخلوقاتو په وړاندې رسوا کوي او د هغه وعدو د جملې څخه چې شریعت په هغه باندې د وفا امر او تاکید کړی او خبرداری ورکړی دی چې باید مات نه شي او پرې وفا وکړی شي د امنیت عهد او وعده ده او دا په اوسني عصري مفهوم سره یعنی هغه دی چې یو هیواد د بل هیواد وګړو ته ویزه یا داخلېدو اجازه خپل ملک ته ورکوي برابر خبره ده که دا وګړي د یو سیلانۍ په حیث راغلی وي د هیواد ته او یا د لیدونکي په حیث او یا هم په دې هیواد کې د اوسېدو لپاره د یو تړون او بین المللي تړون په ذریعه او یا هم د ډیپلوماتیکو لارو له لارې او داسې نور او یا هم د هغه تړون له لارې چې دغه دو هیوادونو ترمنځ په قانوني لارو مشخص شوي دي او کله چې دا شخص د ژوند کولو اجازه یا داخلېدو اجازه دغه هیواد ته لاسته راوړي نو د دې هیواد ټول حقوق او احترام ورته ثابتېږي او هغه وعده چې دولت دې وګړي ته ورکړی ده نو په هر وګړي او اوسېدونکي دا لازمیږي او هیڅوک د شریعت او د قانون د نظره دا حق نه لري چې هغه نه دې ونیسي او که ټول خلک په دې شخص کې دا ګوري چې خلاف کار سرته رسوي او یا د دې هیواد امنیت او سوله تر پوښتنې لاندې راولي او یا هم د عمومي نظام خلاف کار کوي نو دا خلک د مسؤولو کسانو د خبرولو نه پرته بل کار نشي کولی تر څو دولت وکولی شي د قانون په رڼا کې دا متخلف شخص مجازات او محاسبه کړي ځکه د ټولنې وګړي د بدون د مسؤلیت نه دغه شخص د مجازات او محاسبه کولو حق نه لري ځکه چې که چېرته داسې نه وي نو ټول امور به ګډوډ او بې نظمي به رامنځته شي بېله شکه وفا کول په دغه تړون یو لوی او شرعي قانوني ملي او انساني واجباتو څخه دی نو کله چې زموږ مقدس دین د امن تړون مقام لوړ کړی نو د مسلمانانو ذمه په هغې کې یوه ده دا په دې معنی چې کله یو مسلمان یو چاته د امنیت وعده ورکوي نو دا وعده په ټولو مسلمانانو لازم او ضروري ده نو څه فکر کوئ کله چې دا وعده د تنظیم تقویت او د شریعت په ملاتړ او د قانون پر اساس په یو منل په یو بین المللي تړون بدل شوی وي بېله شکه چې وفا کول پر دې وعده بېله مخالفته ضروري او لازمي دي په رښتیا سره اسلام د ساتنې او په وعدې باندې د وفا کولو دین دی او هغه دین دی چې جال فریبکاري او خیانت نه پیژني ځکه دا نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابت شوي او نه د هغه د یارانو نه چا کې ثابت شوي چې په وعده یې وفا نه وي کړی او یا خپل ورکړی عهد یې مات کړی وي ځکه الله تعالی خپل نبي ته په خطاب کې فرمایي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده او که د کوم قوم له خیانت څخه ستا ویره وي نو د هغه تړون په ښکاره ډول د هغه په وړاندې وغورځوه دا یقیني ده چې الله خائنان نه خوښوي او کله چې د حضرت معاویه ابن سفیان او د رومیانو په منځ کې تړون و نو امام معاویه وغوښتل چې د روم سرحدونو ته نږدې ولاړ شي کله چې وخت ورسېد او هغه د وتلو اراده وکړه په دې وخت کې د پیغمبر د اصحابو نه ورته یو راغی او ورته وویل الله اکبر الله اکبر باید تړون ته وفا وشي نه خیانت هغه وکتل او ویلیدل چې حضرت عمر بن عاص رضی الله عنه دی نو امام معاویه یو شخص هغه ته راواستولو تر څو په دې هکله پوښتنه ترې وکړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه مې اورېدلي چې ویل یې څوک چې د یو قوم سره تړون ولري نه باید خپل تړون ډېر سخت ونیسي او نه هغه مات کړي تر څو دغه تړون موده پای ته ورسیږي او یا مقابل لوري تړون له منځه یوسي نو امام معاویه رضی الله تعالی عنه بیرته راوګرځېد دغه موضوع د اسلام عظمت او لویوالی راښکاره کوي او دغه لوی والی الله تعالی خپل نبي ته په ډیرو لوړو صورتونو په یو امر کې بیانوي ځکه چې که یو څوک د پناه غوښتنه کوي باید پناه ورکړل شي اگر که دا شخص مشرک هم وي او یا هم پوځي کافر وي لکه چې الله تعالی فرمایي چې ژباړه په لاندې ډول ده او کله مشرکانو څخه کوم څوک په پناه غوښتلو تا ته راشي تر څو چې د الله کلام واوري نو هغه ته پناه ورکړه تر دې پورې چې د الله کلام واوري بیا هغه د امن تر ځایه ورسوه دا دې لپاره باید وشي چې دوی علم نه لري په واقعیت سره نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه نیک ارزښت کله چې د ټول بشریت د امنیت او سولې لامل ګرځي په خپل کردار سره مستحکم او استوار کړی دی لکه چې فرمایي څوک چې امانتدار نه دی ایمان نه لري او هغه څوک چې خپل عهد او تړون باندې وفا نه کوي دین نه لري او په بل حدیث کې فرمایي څوک چې یو تړون مات کړي د جنت بوی ورته نه رسیږي دا په داسې حال کې ده چې د جنت بوی د څلوېښت کلونو د فاصلې څخه مخصوصیږي همدارنګه فرمایي واقعي مسلمان هغه دی چې نور د هغه د ژبې او لاس څخه په امان کې وي او حقیقي مؤمن هغه دی چې د خلکو وینې ځانونه او مالونه د هغه د لاس نه په امان کې وي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو غوره او عملي مثال موږ ته د عهد او تړون راکړی دی چې باید په هغې باندې وفا وکړو
نو پر دې اساس مونږ په دې ټینګار کوو چې دا هغه تړون او واحد ساتل چې یو هیواد یو شخص ته ورکوي تر څو دغه هیواد ته دننه شي، نو دا پر ټولو واجب او لازمي کی او پر مونږ واجب دی چې دغه د وینې ځان حیثیت مال او خصوصیتونو د ساتلو لپاره یو له بل سره مرسته او همکار اوسو، او همداسې پر مونږ واجب ده چې د هغه نه په نیکو او ښه ډول سره استقبال او احترام وکړو تر څو هغه څه مونږ نه وویني چې مونږ هغه سره مینه لرو چې هغه زموږ د دین عظمت لویوالی او پخوانی تمدن او د انسانیت ترقی په سم ډول سره درک کړي تر څو وکولی شو په ذهنیت جوړولو کې مې ونډه اخیستې وي چې غواړو زموږ د دین هیواد ټولنه او ملت اخلاق ټولو نړیوالو ته ورسوو چې دا د متمدن او پرمختللي هیوادونو حال دی. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په حال او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، اسلام د عدالت، زغم او تحمل، د ښه ګډ ژوند کولو او د اوسېدو دین دی او مسلمان تل د امن او امان او سولې په خلاوالي لامل په هر ځای او هر وخت کې دی. برابر خبره ده که دا په خپل هیواد کې وي او یا د بل په هیواد کې، نو کله چې یو مسلمان بل هیواد ته سفر کوي برابر خبره ده که اسلامي هیواد وي او که نه وي، نو هغه ویزه چې دا هیواد ورته ورکوي د یو امنیتي عهد او تړون حیثیت لري چې هغه ته د نفس او ځان امنیت ورکوي. همدا ویزه د دغه شخص لخوا د دغه هیواد د وګړو لپاره یو عهد او تړون دی تر څو هغوی د همدې ویزې په ذریعه چې دې کس ته یې ورکړې ده د هغه د مال، ځان او د حیثیت ساتنه وکړي، او دا ویزه په خپله دغه شخص په دې اړ کوي تر څو دغه هیواد د قانون احترام وکړي او پابند اوسي، او هغه وجایب چې پر دې دي هغه په پوره امانتدارۍ او صداقت سره سرته ورسوي. نو په دغه شخص باندې د بل چا مال په ناحقه اخیستلو سره حرام دي او همداسې د هغوی په ناموس، حیثیت او خیانت کول په هر ډول سره چې وي پر دې باندې حرام ګرځېږي. څنګه چې دې هیواد ته وردننه کیږي نو الله سره دا تړون کوي چې کوم د امن عهد ورته ورکړل شوی دی پر هغه پابند او وفا کوي تر څو د الله تعالی د دغه وینا د مسؤلیت لاندې رانشي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده. پاتې شول هغه خلک چې د الله ژمنه له کلک تړون څخه وروسته ماتوي او هغه اړیکې غوسوي چې الله د هغو د پیوند کولو حکم کړی دی او په ځمکه کې فساد خوروي، هغوی د لعنت وړ دي او د هغوی لپاره په آخرت کې ډیر بد استوګنځای دی. امام شافعي رحمه الله خپل العلوم کتاب کې فرمایي کله چې یو څوک یو غیر مسلمان هیواد ته د امنیتي تړون او عهد په وسیله دننه کیږي نو دغه شخص ته صحیح او حلال نه ده چې د هغوی مال واخلي. برابره خبره ده چې دا مال کم وي او که ډیر، حتی که هغوی د مسلمانانو سره په جګړه کې هم وي، ځکه کله چې دا د هغوی له خوا نه په امنیت کې دی نو د ده له خوا نه هغوی هم باید په امن کې اوسي او پر دې په هغه اندازه مال حلال دی چې د دوی له خوا پر مسلمانانو حلال دی او د هغه پرته حلال نه دی. د امام شافعي په دغه وینا کې چې د خپل علوم کتاب کې کړی بسنه کوو تر څو فقهي اړخونو ته ور داخل نشو چې کله ناکله د بعضو ترمنځ په دې کې اختلافات هم رامنځته کیږي. الله تعالی د دې شاعر ته خیر ورکړي چې وایي وعده باندې وفا کول د کریمو انسانانو اخلاق دي او د وعده ماتول د بدو او د پستو انسانانو کار دی. اے الله مونږ ته د ښو اخلاقو هدایت وکړي، ستانه بغیر بل هیڅوک د ښو اخلاقو په لور هدایت کوونکی نشته، او بد اخلاق له مونږ نه لرې کړي چې بل هیڅوک بې له تانه مونږ نه بد اخلاق نشي لرې کولی.